چې د اخلاص سره وي رب العالمین معافی غواړم، بیا به نه کوم، بس زه معافی غواړم الله، بیا به نه کوم الله، زه معافی غواړم. چې اخلاص سره دی او ځان به لږ ځان به لږ کم کړي چې خدای دا ګناه زما ده، غلطي زما ده، الله ته ډېر لوی ذات دی، خدای ته ما هر وخت رانیولی شي، الله بخې که نه بخې ستا در مې نیولی دی، بخې که نه بخې ستا در مې نیولی دی، بس پیدا زهرو نه پاک شو، هغه نیکی او منځونه دی د ګناه د زهرو نه څه شو پاک شو. الله سوی توبو الى الله توبه نصوحه، اخلاص سره توبه وباسا، صفا پاک توبه وباسا، داسې نه چې توبه توبه ده بدو چې څوک نه بیا عمله په بدو، اخلاص سره توبه وباسا، زبردست توبه وباسا چې الله آئنده به نه کوم، دے تا توبتا نسوحا وی. نو رب العالمین سے فرمائی، اللہ پا قرآن شریف کے فرمائی، عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، کہ توبہ دے اباسلہ گناہ بدا تماف کی، تو سکے ورسر پیو سکن کے در تماف کی، عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، گناہ بدا تماف کی، یار سمی ربانا ذات تخم امد خدے در رحم نصر دیر لری تختر، عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم، گناہ بدر تماب کی، او بیا سوئی بیا وئی وبیا وئی ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار، گناہ میں در تماب کلا او جنتون بدر کم چی پکے لان دے با نہرون بے گدا بم در در گناہ معاف کم جنتون ہم در در کم. نو جو زنو سو سباو کم صحابو زمانہ کی، او صحابی حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، رسول اللہ مبارک لراغ یمان گناو شو، دا بعضی سیزونا اللہ پا دا زمانہ کی دا حضور پاک زمانہ کی عملی تا ورکڑی دی، دے والی عملی تا ورکڑی دی، اغدا چے سوک دا شریعت احکامات پا مبالغہ ور محمول نکی، دا شریعت دا احکامات نا بل مقصد وانا لی، او لے گا چے عملی تا ور پرکٹیکلی تا ور عملی تا ور بعد شیزونا در توخے. نو حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ عنہ راغ رسول اللہ مبارک تا، اللہ رسول ما گناہ کرے دی، رسول اللہ مبارک مخ دی خواوالا، مطلب ایداو چی توبہ بابا سی دی با دلتا و تراتاو شو، اللہ رسول ما گناہ کرے دا پا ما دا خود حکم جاری کا، دے دا توبہ وے ان دم توبہ تن چی سڑی استومانی چی توبہ دا، لیکن اور سرس وے اللہ حکم قیامت کے نشم ٹنگے دے دلتا جاری کا، رسول اللہ مبارک مخ دے بل طرف تواڑو دے دل تراغی، اللہ رسول تا تا ویم کنا ما دا گناہ کڑی دا غٹ گناہ، میرا بانیو کا دا خدا حکم جاری کا، بیاتے ما خواڑو، مطلب دے کہ دو چے خدا نے ایک بخت گواہ در بانی نشتا، اس قاضی لرا لے قاضی خدا تا چل نشی خولے، زد توبہ و باسا چے خدا دے معاف کی، خدا بیام ٹنگ نشو سلورم دراغی، اللہ رسول ما گناہ کڑی دا دا خدا حکم چالو کا، پا ما ویس گناہ دے کڑی دا یو خد سرمی گناہ کڑی دا، رسول اللہ مبارک بیا ما حدیث کردی ادرا الحدود ما استطاعتو، کوششو کہ چی بچی انسان اگر حقونا چی دا خدای دی دا بندنا و تاوی چی نمالا سی بدی چی گوتی ورولی نا نا سیب سما گنا میکردی دا مالا سی تخکلول ملولو دا چل بدی کردی، اللہ رسول اگر سما میکردی دا مالا سی بدی دا چل کردی دا، اللہ رسول چی سنگا خاون دا خبلی بی بی سرکم چل کئی اگر میکردی دا، بس خبر سا سرور دا لپزان اقرارو کو او زدی علاج دا قیو دا کتاب مونگ سنگ سارو وادی شوی سنگ سارو بدی بلکل دا خدا حکم تا تابع دا، دل تا بمال سزا ملو شی مل بشب و خیرت کی میرونی سے شیر ایر گران دے دل تا با تیر بشی، رسول اللہ مبارک صحابو توی دی بوز ایلتے سنگ سار کی چی بوئے تو دی کل سنگ ساراو پا کانو باندی ویشتو دی غریبی اومنڈا والا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خوال راغی اغسر یو دا اوخ جاموا اغاغا جامو چت اکلاو دی پیووا اغی سر را پریوت او خیرے وطاو کلگوی نا پا حضرت عمر پریوتا رضی اللہ تعالی عنہ نوی پلان کیوی تار خود داسی داسی کی کتا دا گناہ نوی کلنن بزا مونگ وجود دوی نو شوی نوی، دی غریب خو لالا غفل حق چی کم حد دے دا زنا او کم سزا دا اغورتا ملو شوا، دا زنا سزا دے خطرناک دا و سخت دا، ولی جرم دے خطرناک دے دے خطرناک دے، چی کم انسان زنا وکا جنہ لالا برباد شو شرمی دے،
د جنه خاندان او شربید د جنه پلار ته خلق پیغور ورکی رور ته خلق پیغور ورکی بچو ته ورکی مړه ته خزینه کار بچي مور خدا چلته داغه خور سوک په نکانه علی داغه لور سوک په نکانه علی پاک خلق ته ځان ساتي پاک د زینه کار خزینه نو زینه ډېر لوی جرم دی حقت خطرناک جرم دی سزا خطرناک سزاګانې څه لپاره دي چې دا شی سوک سبا نه کوي سزا چې هر قانون کې د جرم سزا شته که دا جرم سزا دې چاله ور نکړه نو بس بیا خو بختول خلک جرمونه کوي دا خو شریعت سزاګانې راوستې دي اے دا لاس باندې چې کله کینسر ولګي نو ډاکټر ورسره څه کوي وي دا پریکړه ور لاس د انسان قیمتي شی دی پنځه ګوتې لري دې په کار کوي وي دا پریکړه بدلته کې لاس به یو قربان کې خو باقي وجود به بچي دغه رنګ د جرایم مسله ده یو کس جرم وکړه هغه ته به سزا ملو شي ده ته به سزا ملو شي خو باقي معاشره به بچ شي سبب خلق سوچ کوي چې غلا نه کوم غلا نه کوم کرپشن نه کوم غلا نه کوم دوکا نه کوم سزا نشته که سزا رااله قسم په الله هر څه به ټیک ټاکي لګونه تاسو نه ګورئ حکومت ته لګه سختې شروع کی نیب شروع کی کرپشن شروع کی دا کرپشن کی رسم دا دا چل دی دا دا چل دی دا دا چل دی دا خلق اویریږي تب امونه نیسی دا خلق اویریږي تب اما په جیل کې وردن نه کی دا خلق غوبلې جوړې کی ولې ما خو غلا کړې دا تب امونه نیسی مجرم له سزا زمونږ په خو که مسلمان لګه سزا ورکې کنا په جرم هلته کې امریکا او یورپ چغې وای او مسلمان سزا ورکړه وای دا ظلم دی دا ظلم دی په چین کې دا کرپشن سزا مرگ دی مرگ د چین په قانون کې چې چا کرپشن وکړو د سرکار پیسې والا چین والا وسره څه کوي پاسات په بیغمه کوي اولی ختم دا ختم کا دا د کینسر دی دا یو کرپ افسر دی دا ملک کا دا ملک سبب بیا د ملک خزانه څوک نه لوټي چین کې دا سزا ده چا پلار بچ کرپشن وکړي حج کې یو سړی کرپشن پر اوس کال کړی دی په چین کې په حج کې حج مسله کې یو سړی کرپشن کړی دی مړې کا سزا یې موته پالسی ولا ورکړي نو که د چین قانون دا دی د هندستان قانون دا دی د فرانس قانون دا دی نو هغه ته یې سب نشته خو که شریعت یو سزا تجویز کړه د یو جرم دپاره نو دا ظلم دی وای بهر کې زمانونو به د سزا نه کار نه کیږي چې ماشوم ته پته وي چې که دا غلطي کوم دا پلار مې وای دی به د جرم نه ځان ساتي او چې کله ماشوم ته پته ولګېدا چې دا که ارسه کومه نو پلار ماله سزا نه رکې نو جرم ماشومانو جرم به ختم نه کړي نو چې کله رسول الله مبارک ته صحابه رالل ویسې چله مکمه سره ویسې بس د الله حکم به جاری کړه د الله رسوله هغه حضرت عمر وته لګه خیره وکړه ولی عمر وی مال مخل راغه او ما په یو اوخ جامه او پاغي به وشته وین را پری وتا نو خیر او کړل وی عمر خده و نکړل اوه عمر خده و نکړل قسم په الله دې ما عزدا سے توبه استوا دا الله په دربار کې کده دا توبه د ټوله مدینه په خلکو تقسیم شي د ټولو ګناهونو به خدای معاف کړي دا سے توبه استوا توبه سره الله بادشاہ دی دغه سی یو ګناه ده نو شو غوا در باندې نشتا فورا الله ته سر به سجود شه یا الله زما توبه ما معاف کا معاف کا معاف کا بیا بنا کوم ته ګور الله معاف کوي کنه معاف کوي خدا شیخ مون کی نشتا کنه دا خو صحابه و کنه دا خو هغه پاک نفسونه او چې د رسول الله مبارک سترګې په لګېدلې وي هغه بلا چې کمه بیبي سره دغه توبه ته وسو ګورا هغه چې کمه بیبي د معاذ رضی الله عنه سره بدنامه وا هغه را پیغمبر مبارک لا وی دا الله رسول وی زه هغه خزه ما چې زه هغه معاذ اسلامي سره ګنا کې زه شریک یم په مام د خدای حکم جاری کړه خزه واست گواه پی نیشته اسم نو اسم نشتا خوراله یریگی دا خدای نه پا ما دا خدای حکم جاری کا دغی وقتی داغی پا گیره ما شومو وی دی وقتی تالا بنگ صدا نشو در کولی جستا دا ما شوم کلوشی بیا رازا لالا چه ما شوم پیدا شو راغی وی دا رالا وی دا اللہ رسول دا ماغا ما شوم پیدا شو اللہ دا خاطر ما باین دا خدای حکم جاری کا ما جرم کرده دی وی دی وقتی دا ما شوم ستا پایو تا محتاج دی چه کل دا ما شوم دا تین پریشی او لویشی او بیا دوڑای خوری بیا راشا یا خدای صحابه دا سه قوم دی
صحابو کې د خدای یره دومره پرته ده، د آخرت یره دومره پرته ده چې دوه کاله خوشا وشو ماشومې اوس غېږ کې نیولې ده، را روان کړی دی، ډوډۍ والا لاس کې ورکړې ده، او د دواړو جهانو سردار د راغې وی الله رسوله زما ماشوم ما د دینه پرې کړی دی. یو ګوره کنه، ما ته عجت نشته دا ډوډۍ په خپله خوري، نمونه راوړه، نمونه په خپل نقشه وته جوړی، دا د ډوډۍ په خپل خوري، ماته ضرورت نشته، او مهرباني وکړه په ما د خدای حکم جاری کا. وی خدا ماشوم بل چا لور کې هغه تربیت کی چې په دې د خدای حکم جاری دې ده توبه وای منګه توبه وباس دروازه پنځه دره توبه وباس پنځه دره او لس دره گناهونه کړ دلته توبال ته گناه دلته توبال ته گناه دلته توبال ته گناه دا خدای پر ټوکه ټکالی توبہ وباسا سما توبہ وباسا پس سچ توبہ وباسا دس توبہ وباسا مالک ابن دینار دی یا سفیان ثوری دی وقت میں سڑی ایر شو پر طواف کی تابیگی او سلیم تابیگی طواف کی دیم کئی اگر سڑی وی لبیک اللہم لبیک یو اگر لبیک تی چی دا کم وقت سڑی دا عمری نیتو کی یا دا حج نیتو کی لبیک وی دا اگر لبیک خوچی سڑی حجر اسود تا محامق شی دا عمری لبیک بیا بنشی بیا به لبیک نه وی او د حج لبیک چې حج احرام دی تړو لبیک ته شروع کو نو چې غټ شیطان وته دا پښتانه وای جمر عقبه چې غولی نو دغه دغه لبیک بنشي هغه خو جدا لبیک او یو اساس علی ذکر کوي د ذکر په بنیاد وی لبیک الله تعالی ته حاضر لبیک اللهم لبیک یا الله زستا په در کې حاضر نو دا د ذکر په بنیاد کې سړی وی چې دا یو ذکر دی او الله تخپل حاضری لګول دی دا هر وخت ویل شي نو دے لگیا دے طواف کی تابیگی لبیک لبیک اللہم لبیک نو دا چکم بزرگ ور سر تابیگی دا دا کشف خامن دے دے او آواز اوری دا بارن آواز لا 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 تقبل لبیک ستا دا لبیک نقبلیگی لا لبیک مو آیا نقبلیگی مو آیا دے لگیا دے لبیک وی او آغا دین آواز را دی لا نقبلیگی نو دا بزرگ ور تاوی یا لکا وی تا دا آواز اوری که تا تا وی لا نقبلی گی وی او وی کل دا سی وی دا خوز کل کلو نو شو چی دل لگیم دا آواز را تکی گی نوی بیاسا که سر پارا دا تا دا لبیک وی مو خوب پده وجه عبادت کو چی دا با خود قبول کی نو چی تا تا بار بار دا آواز را دی چی لا نقبلوم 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 او نقبلی گی نو اسس تڑ که زانا او تا سوی وی قبلول و نقبلول زما کار نره دا چا کار دی اللہ زما کار دغه دی چې دا زه کوم او ما خو ډېره لوی جرم کړی دی ګناه مې کړی ده نو ما وی چې دا بیت الله د خدای در دی دلته به لاړ شم نو معافي به وغواړم خدای به مې معاف کړي زه خو دلته راغلی یم الله ته تابېږم چې ما به معاف کړي او دلته نه قبلی نو ما ته بل در وښایه چې هلته لاړ شم پرېږدم خو نه واپس کېږم نه پرېږدم نه بل در ته ما ته وښایه مولانا صاحب چې هلته لاړ شم ما خو دغه درو لیدته لرې ځای نه راغلم او دلته تابېږم چې الله معاف کا معاف کا لبیک خدای تا ته حاضر ولاړم خدای چې څه کې وکا ما سره ستا عبادت ته حاضر ولاړم قبول کا اوس وی نه قبلم بل درو خای چې لاړ شم خو پرېدم نه زم خامخا الله معافی ته خامخا غواړم چې دا ټکې وي بیا چې دوی لبیک دوه ځله واز راته لبیک لبیک بیا په فرشته و سره لګیا و لبیک لبیک باز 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 تاڑا قبول شو تا اب زان مایوس نہ کا تا اللہ مایوسی دی نکلا انه لا یاس من روح الله الا القوم یا خدای دا رحمت دے جس وقتان مایوس کی دا ظالم دے کم ڈیرم گنہگار یو ہم مدا اللہ دا رحم نہ زان نہ مایوس کو من خو محتاج یو کنا اللہ تا اللہ خو من دا محتاج نہ دے من دا ایمان لرو چې مونږ څه غواړو الله را کولی شي ختمې دو والا نه دی او مونږ دا غواړو چې الله ته په خوشاله کې په غوښتو باندې او الله بل در نشته که قبله که نه قبله زه درته چغې وایم.